خنندر ته یو آسان ټریک خایم. اکثر خلکو میده کار نه کوي، سوې چې زمونږ میده روم پرسیږي او کارم نه کوي، خوږیږي. ما آسان ټریک درته خایم. ګورئ، دا اکثر سیزونو غټه وجه نه دی، دا څه شی دی چې څوک خوراک زیات میده کوي نه. چې کله څوک خورا خوري ډایرکټ ډایرکې چې څوک روغ روغ تیری کنه، نو د دې د وجې څه شی کېدلی شي؟ اول ټول نه غټ نقصان دی. د دې د وجې دا کېدلی شي چې تاسو ته به څه شی کېږي؟ ګیسټرو ایسفیجل، چې کوم ریپلیکس ډیزیز دی، دا تاسو ته کېدلی شي. چې هغې ته موږ ساده الفاظو کې ګرډم وایو. دویم سیز تاسو ته کنسټیپیشن هم کېدلی شي. دریم سیز دې سړی ته به نیوټریشنل ډیفیشنسي هم کېږي. نیوټریشنل ډیفیشنسي بولی کېږي. ورته ګورئ، موږ چې کله خوراک کوو کنه، نو دا خوراک موږ کوو د دې دپاره چې موږ ته پوره انرژي طاقت ملاو شي. چې کله ته خوراک روغ غوره چای، نو هلته بیا میدې ته هم ګرانه وي، میده پوره میده کولی نه شي. ولې؟ هغې نه نیوټریشن طاقت تیر اخیستل دي. نو چې کله هغه پوره میده کېږي نه، طاقت تی نه شي راخیستی، دې سړی ته به بیا نیوټریشنل ډیفیشنسي هم وي. څلورم سیز دې ته به کانسټیپیشن، قبض بم وي، سر خوږم دې ته کېدلی شي. بل سیز دې ته به هر ورځ به د دې میده را پړسېدلی وي، چې هغې ته موږ بلوټنګ وایو. اکثر خلک راشي هغه څه وایي چې زموږ میده دومره رو پړسېږي چې موږ داسې ښکارو لکه پرېګنېنټ وي، خېټه رو پړسېږي. نو دا بلوټنګ چې کوم دی، دا د دې د وجې کېدلی شي چې څوک روغ روغ خوراک تېرئ یو خوراک میده کوي نه. نو ټول نه آسان ټریک چې د چا میده کې مسله وي، میده خوږیږي یا خوراک پینه لګي یا ورته ولګه نه لګېږي، نو کلم چې څوک خوراک پوره میده کوي، پوره خوله پی وهي، نو هغه میده به هم صحیح کار کوي. هغه ته کنسټیپیشن هم بیا نشي کېدی، که د چا د دې د وجې وي هغه ته نورې مسئلے هم نشي کېدلی، بلوټنګ هم ورته نشي کېدلی. د ګیس مسله هم دې سیز نه کېږي چې څوک خوراک پوره نه میده کوي. نو که څوک هم خوراک پوره خولې کې میده کوي، هغه نه پس چې دا کله خېټې ته ځي، نو دې نه پس څه شی شي؟ پوره نیوټرینټس به هم تاسو ته ملوېږي، بیا ګیس به هم نه وي. دا چې څومره مسئلې دي دا بیا نه وي. مهرباني.